والمنافقون والمنافقات بعض من بعض المنافقان سنی منافقان خذے دیوب دوستان ندی دا دیوب المعاونین ندی دا دیوب الپشان دی دی دیوب الپشان دی اس سادہ پختو تے ٹیکنیکل ترجمہ دے رہا ورہ دیوب شان خلق دے منافقان سنی منافقان خذے دیوب شان خلق دے اس پتہ لگی دا دیوب المعاونین دی دیوب الپروٹیکٹر دی دیوب الہلپن دی دیوب المددگار دی اللہ تعالیٰ وی دا منافق تا سرم منافق دے اوبر منافق سرم منافق دے دانا جی دیوب المنافق تا دو سیلے بس رم منافق دے اللہ تعالیٰ دے لوگا منافقت تا بچا جا نزکی اوپر مائے کیا ایوہ الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون دا سوال اغا خبر کوئی چکم عمل زکن لرئی چکم عمل کوئینا دزڑی رات منشتا خبر ولی کوئی کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون اللہ تعالیٰ فرمائی دا گوری خدای لدیر غصور ولی او مقت مقت دا غصور غصام دا اغا غصره تی نتیجه که مرتب شی دا غصره که دا خفرده غصام شی سره دا حکم کور شی صحیح خمه که تا غصره تی سره غصام شی اوٹا شکریو خفر شی صحیح ادا بطی شی بلا بارو باس نا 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 حکر پی دا غصی زکر پر کرده مقت زکر پر ازبا کرده خلو آمد که زوم غصه کرد خلو بده خلو بده صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی چی کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون چم دا کار کوئے چی آغا عمل کوئے چی کم پخلوائے چی پخلو سوائے آغا کوئینا اللہ تعالیٰ فرمائی دا گرے اللہ لہو سور ولی کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون او سڑی او سڑے بتاوج کہ نا نا زو مجھے سمی پزڑی نا کرے تو خلی ارے او سڑے دا مجھے کنا او جاتے تم سڑے دا خبر کھے تو منا پکن بلا یعنی یہ خبر اتا تو زمین کی شتی ہو گئی بائی جستا دا کرنا پا ہوانے نور خلا کی پیزنے او سو پزڑی جسے پزڑی اگے پزڑی او جسے پکن زما گوے جسے پزڑی نا کرے تو خلی اس پتہ منا کرے تا تا دا ضرورت دی خبر ذکر پیدا شو چې استاد نو چې په خپل یو کړه کنیکشن د کړي څه کړي دی په یو ځای تعبیر دي نه دي تعبیر ته ضرورت نشته دا خو خپل سره اته مې کړي معلوم کیدا سره دا ډېر څنګه دی دا دې کې وي دا دې کې وي یو څه خبره کوي چې سي په دې دا لري په دې نو الله تعالی فرمایي چې هر څه به تاسو کوي زه دې یوې خبرې او دې وی دا چې سمې زړې هغه خپلې وي چې سمې په خپلې اغای تغری اللہ تعالیٰ فرمائینا دا شیب عمل فرمائینا او برسی صدر عمل او عمل دیر لیمیٹڈ عمل نا عمل دیر بولو کہ عمل نا ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلی صفن کعنہم بنیان مرسوس اللہ تعالیٰ فرمائید دے خبر مؤید بدے داوی چکم دا استاد جان ضرورت میدان عمل کے ولاڑے استاد مال ضرورت میدان عمل کے ولاڑے استاد پراپٹے و دجائدار ضرورت میدان عمل کے ولاڑے صحابو تکا مدو صحابو تکای داوی نہ کرسی داوی نہ خو پیغمبر کے صلی اللہ علیہ وسلم خبر اوپرا دا مال محافظو دا جان محافظو مال محافظو دا جان محافظو حدیث کی حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غزب تبوک تکوارا چکل تقاضا اوپا دا ڈونیشن دا چندی مجھتے سلام علیکم کو نمبر قرار دا السلام علیکم ورحمت اللہ صحابہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم سے دا تبوک مرحبا را پیتا دا دا تبوک مرحبا را پیتا دا اغیب استاس و اعانت ستاسو پیسو لگو ستاسو دمار کو گرد دے سفر کو دے دور سو میرا موسم دیو کرم پیدل سفروں نے کی سورنے پکار یو لیو قوت سر جنگ دے زمان کا جانا تو ایمان چیلنج کرے داگی دفار یو لیو دشکر پکار دے
خلق با تیار شی اسلحہ و ترنشتا خلق با تیار شی پیسے و ترنشتا خوراک و ترنشتا کسندگی دا اگر سفر دا پارشتا روز دا اولاد دا پارا کمی دا پارا تشینشتا لہذا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ وسلم یو یو راضی فلسفه ساتھ دے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا قول نکلے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ پاس وی یا رسول اللہ میں اتو آبار بے اخلاص و اقتاب سلو خان کلی لوڑے سلو خان کلی لوڑے نو کلی لوڑے مہا دارا چلے دا مجاہد ضرورت پہ اسلحہ دا خرچہ دا باؤں گی اور کلی لوڑے مہا دارا چلے دا خاندان رسول ضرورت پہ اور مہا دارا صحیح پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی آتا رہا ہوں حضرت عثمان بیا پاسے دو وی مئت آبارے بے اخلاسے آو اختا بے نور سلو خان جی کوئی گرد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا تقار رہا ہوں حضرت عثمان پاسی دسر صلی اللہ نمبر رہ گئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان دمو چاہیدی میں حضرت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے وی اوڈا اللہ کے نمبر زبا فائن ڈاوٹ کم چسور اگر لکتے زبا کوشش کم ڈاوٹ کم چسور صحیح اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا ہوا کہ من جاہد جیش الغسرا وجبت له الجنہ وے چاچ جیش الغسرا دارے تجہید و تیارے و کاس ما بول پیدا کر داغت پارا جنمت لازم واجب دے حضرت عثمان کے سرٹیفیکیٹ ہوئے حضرت عثمان کو بتا رہا سرٹیفیکیٹ اور فائن ڈاؤٹ کر کہ سورلے سورہ پکار دی اسلحہ سورہ پکار دی ایسی سورہ پکار دی قرون کے غلا و جرمیہ سورہ پکار دی کہ اسلحہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا سور تکر وی اللہ دا ٹول خلق سالار کراوت لیدی و انک انت الرزاق ذو القوت المتین یا اللہ ترزاق رزق توکے اللہ تعالیٰ دلوی قوت مالکے دا ٹول قوت منبع سر چشمستا ذاتے اللہم فاطعم هؤلاء وسطهم خدای خلق سره نه خوراک تا نه ورسره ښکاش تا ضروریات زندگی ورسره ټول ختم دي ما خام دا ځنه بعد ورته عثمان راغې حضور صلی الله علیه وسلم په لږی انتظام وې څه انتظام شو وې چې زما قافله را روانه وه د صدور زر یو خان سورہ اور دیکھیں کہ جن ہر شو ضرورت تھا اگر شکر اللہ اگر تم کا جو شکتی تنم دی اور مواقع سے پیغام لے گا چلا قافلہ مدینہ تر بولتو کہ میں جانے مطبق میں جانتا رہا ہوں جس پائیں گے سیدھی وقت کے اوپر عمل اطلاع کے اسلام اور عثمان کی صورت ہوا آتی اور دیمان قطن مان منا بعد قافلہ اللہ سے دلے بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے وید عثمان قافلہ رہا رسیدہ تاستور راشی قلب ضروریات تمام دینا عزیزان نو قرآن کریم فرمائے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیل صفا کأنہم بنیان مرصوص اللہ تعالیٰ فرمائے زما صرف تخلی بادر او دجی بی بادر کچھ باری اور خطے بادر اللہ تعالیٰ وہی مانا حمولی صرف کو کرا رہے جس وقت پہ میدان جہاد کے پر زان قربانی پر تیار ہو رہا ہے شکم لے تقاضا کی ضرورت بھی بے خل زان مانی زج کیا ہے اللہ تعالیٰ اور پسی ذکر گئی چتا تاریخ ہو رہے بدل کو پیغمبران صلی اللہ علیہ وسلم وہاں نشوید پر فالو رہا صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ پورے آغا چلے لکھے گئے انجام کو آغا شکش دارا اتباع کرنے سے چلے وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ اللہ تعالیٰ فرمائے تاریخ گوڑا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لخبلو اسباب چچادا کلمہ ویلوا چچادا موسیٰ علیہ السلام آدھائی ورد زینی تکلیف سے مختلف قسم پروپیگنڈی پر کوئی سکتی موسیٰ علیہ السلام مختلف قسم دیمانی پر کوئی سکتی موسیٰ علیہ السلام مختلف
مختلف قسم تقاضے میں کوئی مخالفت کم پیغمبر نئے من لے او بیا مدا چل رہا سر کو لے زما بر رتو رکھ سنو سر بیت رو خبر کم پیغمبر زما کلمہ کو دا دینی تکلیف را ورا کو نور دی انجام تاس تو مارن چ دیو منن کی سڑی دے پارا چ اگا دینی تاس تے ورکی خپل مشر تا پل پیغمبر تا سلاح انجام بسی مخالف چ نہیں من لیکس ٹو ڈو واٹ ایور ہی وانٹس اپ پرے تے چھ کو خبر کی صحیح اگا تر جم مشتا تکلیف
علماء ذکر کہ الذي سنی في السماء باحمد وفي الارض بمحمد صلى الله عليه وسلم اغه پیغمبر چې اسمان کې نو احمد دې زبکه کې نو محمد دې صلى الله عليه وسلم احمد صيغه اسم تفضيل دسر دسر تفضيل حامد تفضيل مش ده فاعل دي كلا كلا ده تفضيل مش ده سوي ده اسم فاعل دي كلا كلا ده مفروض لك أشهر دار الشاهر تفضيل ده ننور خير بس سوا شيء ده تقدر تصحح لا يعني مش كل اللي تشوفني لا شيخ فرد لا كمان كنا دانا اللي بيدا يجي يقول تدريب هاي فراوزي إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسولياتي من بعد اسم أحمد زمان بعد يو پیغمبر روان دي داغ نام دا أحمد صلى الله عليه وسلم أحمد تفضيل دا حامدون مثل ذلك پیغمبر نسبت خالد سرواغ لك بذل صفت دا أحمد دي تمرا بہترین تعریف دا اللہ دنیا کی ہت چاہ دے کہ لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور چی نسبت مخلوق سر والے تمرا دیر تعریف دا ہت چاہ دے شوئے لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نو فنسبت سر اللہ تا احمد دے فنسبت سر موتا تا محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم پتہ ہو رہے دے دا خالق پا حوالہ بانے احمد دے دا مخلوق پا حوالہ بانے محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسولياتي من بعد اسمه أحمد ابن عيسى عليه السلام ارتضى مرحلة صفاقه جولان دي نئے مرحلے کے د موسی علیہ السلام تورات سره ملوبې کړې دي صحیح صورت او صحیح شکل دا ده په مستقبل کې محمد رسول الله والا پیغام سره بلوبې کوي وګوره دا د الله پیغمبر د دې صدا پوزیشن واځي کو دا الله پیغمبر دی د خاتم النبیین دی ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد چې د عیسی علیه السلام دی هدایت هیڅ کار نه وکړو د ګمراه طبقې لپاره فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين چې کله محمد رسول الله راغی بینات سره او دا بینات جمع د بینه ده د بینه ده د بینه ده او د بینه بدل څه ده ما تقول تشير إلى بروت وش تيجي لما في الدين دفاعيلة هي بيينة دوا يا جاني يقول يا مقام شير بلاش يقول يا مقام شير بلاش أو ما نادا بيينة صدا كيف بلا واضح لي أو دبل وضح حق على كيس بفلا روحان بل شيء هم روحان بیت بینه وی نو محمد رسول الله صلی الله تعالی دا سے رول دو قوانین ورکل چې په خپل کیر کلیئر دي ام دې کې پکې ابهام پکې نشته او نه طرف دا چې په خپل کلیئر دي چې کوم ځای ته اپلای کې هغه غوښته کلیئر او دا څه پخ او دې وجه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایي چې لقد جئت الیکم بالملة الحنیفیة السمت السالة البیضاء لقد جئت إليكم بالملة الحنيفية السمحة السهلة البيضاء طب بالبيغمبر دين تمرا حتى شرينا نمرا خجامية تشرينا لقد جئت إليكم بالملة ما تاثر أثر قريب ملة السرع ملة وخمشركين ما كفل ملة توم ملة نور مشركان وشو ملة تملة دیو جن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ٹائٹل ٹائٹل الحنیفیہ او ٹھیکر حنیفیہ او ونو ڈیر تشریحات تے ضرورت نہیں تھا دے افغانستان کی
چې رشیا والا روس والا کله راغلي وو روس والا کله راغلي وو نو د دې کمیونزم خلاف یا د اشتراکیت خلاف دومره ډېر پروپګیشن وشو صحیح چې هغه د بدنامۍ امتحاد ورسېد څه ډول د بدنامۍ امتحاد کا ډېر ناکامه شوې دا ډېر ناکاره شوې دی نو چې د کوم ملا بچا د طبیعت خراب شو صحیح نو په ظاهر دی چې د هغه جمعه چې په تقریر کې چې دې سړي کې یو ناکام دی په کې دا کار یو ګټه په دې پایله کې چې خلک کمل کې دا واقعي ناکاره سړی دی دا واقعي ناکاره سړی دی نو په کومه په سمه ورته دی چې دې کار نه شته یو څه دې کار نه شته یا د دې نه وړاندې چې د ګلاب ګلاب طبیعت خراب شي دی واقعي شي دغه نو دور به څه مصیبت کې چې دې نو د سنت خلاف دې او دې بیا تاسو کې او دې بیا تاسو کې او دې او نیلانی منی او ګرانو منی او تاسو نه منی او هغه شه نه منی پس اساره په کړی اوره په ذکر کا چې دې څه شي دې دا دې دې د پر ګورې چې ټایټل سره هغه کو تصور دی شي سو چې بیا دا د ملت ابراهیمی د دې ټایټل په پڼې دی ای نه کړو څه پڼې دی نو ما تاسو باندې ورته دې پڼې دی اچھا څه ذکر مې کړی دې حاصل حاصل سدے نمائے خنیفی آغا ملت ہوئی چی دے بنائی پا توحید باندے او پا سنت باندے بنائی پا سبان پا توحید باندے او پا سنت ہوئی طریقی صالحی تا اگر ما سنت ہوئی اللہ سیجی بلے بلے صلی اللہ علیہ وسلم محمد علیہ وسلم سنت روح آگا سنت ہر سائزہ ما شیط مراد نی طریقی صالحی تا ہوئی چی دے بنائی پا توحید باندے او پا سنت باندے دی ملت سبی اسو ہے ملت خنیفی چی تصور پا کنی نو دا شرک و دا بدا تصور پا کنی نو د شرک اور د بیادت په پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم فرمایي چې لقد جئت الیکم بالملت الحنفیا الصمحا الصمحا لقد جئت الیکم بالملت الحنفیا الصمحا الصمحا د دې مقصد د سماحت د دې مقصد د سماحت لقد جئت اليكم بالمله الحنيفيه السمحه ده سماحت کلم مجاهد تعبیر کو موږ خوش اخلاقه ده سمحه خوش اخلاقه باندې پر دې اصل تعبیر لغوی چې ده سماحت دې ته وایي چې د معمول مطابق تقاضی او ضرورت پوره کوي ده دې وجه نه عرب ډیر سخی سړی ته سامح وایي سوی ورته سامح وایي چې دومره سخی سړی چې خلکو ته سر نه وایي چې دومره سخی ته وایي چې پلان بل چا مړ کړي هغه معاف کړي د الله لپاره صحیح او عرب اسې او په عام او الفاظ کې لږ تر نه خطا وشي نو سامح دي ما معاف صحیح ورته یعنی ما ته د کرامت او سخا مظاهره وکړه یعنی ما په دې عمل باندې ما اوس کوم مؤاخذه مې وکړه سامح دي او سماحت لقد جئت اليكم بالمله الحنيفيه السمحه دا داسې ملت دی چې د عصر کمې تقاضې دی هغه تقاضې چې د عصر کم مشکل دی هغه مشکل پوره کوي ما یو بیان کار دی یونیورسټي کې وکړو نه هغه چې هغه کنټرول وي ریکارډ مې بیا پرنټ نو هغه پرنټ یې بیا ما ته راغلی دی چې سر حق و اضافه که وګیل دا ډېر څه دی د دعوت په اړه استعمال دعوت په اړه استعمال نه هغه باندې بیا ټایپ ما ورکړو Islam, the only choice, why? Type to the public, Islam, the only choice, why? Why? Islam, sirf yon choice de, ho wali de. Wali de, yani di thawar ki, da mushkilat na da wadud para sirf yon lar da wadud se de, Islam, ho wali de. Sahi, nubi at tabi, the why, jawab ma wadud, which word is di hul di. Baat on di, asme kostas ke mert, چه لقد جئت الیکم بالملت الحنیفیت سمحا اصطالا اس یوشی چه دمرا جیر وسیع دمرا وسیع بھی دمرا وسیع بھی دمرا extended او expanded بھی چه دہر انسان دہر مخلوق ہر تقاضا اور ہر ضرورت پورا کئی نو قرآن ذہن تا دا تصور اچ مشکل کئی مشکل به دې څه چې هر مشکل حل کوي دی او خپل دې بنارې شی وي نو په عمر تر مو په شی وي دا دا کمال ده چې مشکل هر یو حل کوي خپل دې راځه لقد جئت الیکم بالمله الحنیفیه السمحه الصارا البيضاء حضور پاک فرمایا صلی الله علیه وسلم البيضاء
پخپلا روخانہ دے نور شین روخانہ دے دے پخپلا رون دے نور سیزنو رنائی نور سیزنو رنائی دے حصہ تیارہ نہ کرتی قدرت نہ کرتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعلق ہے تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر قلبی ہو جی نو جی چاہ سر دیئے دلی تعلق جو ادھر پیدا شی صحیح نبیہ سڑی کے در آمد کے لیے طول لگ دی دے سکتا ہے تو خوشحال ہے میں تو یہ دنوں ہو رہے چیزہ در تعلق نہیں اور اس کو پتہ ہی جیسے چل دے بخار سو رہے بخار سو رہے وہ چاہ سر دے قلبی تعلق ہوئی دار سبدان در محسوس کی در خوشحالی در محسوس کی در چہرے در معلومے چیزہ در سکتا ہے صحیح جن صحابہ تاسو می سادی تاسو په پیغمبر باندې درته وکړه یره دې د دې تعلق پیغمبر سره زورو چې د ځان نه جاده پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې ایمان ته قضاو چې د ځان نه جاده شو د دې وجه په پیغمبر په اشاره باندې په سر کړ پیغمبر په اشاره باندې په ټول مال پیغمبر علیه السلام په اشاره باندې په ټول خاندان قرباني کې ځان لاره نازیدان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت دونشو و چہرہ دنا کو خیر آثار پیدا شو حضرت عمر خورم محسوس رپا سے دو بے اعوذ باللہ من غضب ہی و غضب رسول زد اللہ پن آوارم دو اللہ دو غسینا دو اللہ دو پیغمبر دو غسینا رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیہ بے زبتے خوشیم چی اللہ میں رب دے اسلام میں دین و محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیغمبر دے دا یو رسکو چی پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو اکڑے ہوئے چی زوم انسان ہے مالا کہنا بسر دی دا دنیا کو معاملات نا دا دین کو معاملات نا نکوزے چاہتا بسشم دا غد یو خبر یا دا حرکت دو دی نو که زما غصه باندې لږ وخت ولګي نو ورپسې د خدای عذاب راځي ورپسې د مطالق بنده باندې د الله عذاب راځي د الله د عذاب نه ځان بچ کولو لپاره فوراً دا نسخه څنګه راوړي چې اعوذ بالله من غضبه وغضب رسوله رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم حضرت عمر راو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چهره بیا بشه بیا خوشي بهار او بیا حضرت عمر ته وویل چې ویل وی امتحوکون انتم کما تحوکت الیهود والنصارى فوالله لقد جئتكم بها بيضاء نقيا ووالله لو كان موسى حيا لما وسعه الا اتباعي وتعوي امتحوکون انتم کما تحوکت الیهود والنصارى دخل دین متعلق ددا سے خدشات و شکاری لکہ یہود دخل دین متعلق عیسائیان دخل دین متعلق د تشویش شکار چې دې کې څه کمی دی په باندې نو سره کوم دی ودا کړه دین سره څه کوم په باندې نو له کوم دی ودا کړه چې دې دین دا نقصان ددا شي په سره ودا کړو دا تاسو ورته مو دې ورته مو ماډریشن لیبرالیزم مارڈریشن جدت پسندی دا دو گمراہ ہے مین گیٹ دا دو گمراہ ہے مین گیٹ تولا گمراہ ہی دا لیبرالیزم اور دا مارڈریشن کا نارا ہے صحیح ماں مرکر تو ہوئے ماں اگر کتی کو اور لگتا تو میں اپنا حضر رکھتا ہوں تاہی دیر رکھتا ہوں میں پا سائنس اور ٹکنالوجی کی تجدد دا کمال دے سائنس اور ٹکنالوجی سے کمال دے نت میں تجربی روزانہ پراغس روزانہ پراغو خمائی پر دین کی تقدم کمال دے دین کی تقدم کمال دے تقدم کمال دے زلک دتانے اصول کا لمشن صحیح اوترا تا مولان ہوا ہے مجھے زکم خبر کرونا وستا را خبر مقابلہ کی نسبتا خبیر صحیح بیا زمان شیر چکم خبر کرے دا دا زمان زمان میں کتا جو دا تاولا زمان خبر مقابلہ کی تقدم بیا دا آغا شیر چکم خبر کرے دا نارب دا آغا نتاولی بیا امام ابو حنیفہ چکم کرے دا دا خبر دې ټول نه ته ویني دا غره وړاندې حضرت ابو بکر چې کوم کړی نه دا به زیات کوي او اوس کوس چې دا دین علماء محمد رسول الله هغه له کول دي خپل صحیح نو سپته ولګی دا چې ساينس او ټیکنالوژي کې تجدد کمال دی خو په دین کې چې سوره دا خبره کې دومره تا کې دي صحیح نو موږ دین نه وکول غواړو څه دا دین نه وکول غواړو دا به څنګه به دا يهوديان نصارى وخدمه بس بقول نبي كوي بلكي وسم
کی تے قیامت تک صحیح اللہ کو بابا نہ او ویٹ کن کی او انا تے دایو کون سکتے دا کارڈینل کون سکتے تو سکون کارڈینل کون سکتے ا کارڈینل کون سکتے اگے سوچ کی چہ دا انجیل کی دے سوال دے پر دا موجود تو تقاضا سبق شان دا نو کون سکتے پلے نہ ہو نہ ہو شے بدلے دا تو ہے شے پر کون نہ بس صحیح ای بچو بس شے نہ بس صحیح کوئی اس دا بائبل دے صحیح نماوی پتہ نہیں تے ہوگا ہم کنفیوز کیوں شد روان دے ائے تو عیسی علیہ السلام کو دعوت دے ائے تے عیسی علیہ السلام دا روان دے نہ کم دے عیسی طرح دے کدا او پڑھے ور طرح دا علیہ السلام کو پتہ صحیح او دیو جی اپ تو من کر اس مو پرش او دی چنے نو من کو تو دے عیسی بھائی بن جاتا او بھی تو دے دا عیسی بھائی بن جاتا او بھی علیہ السلام کو اللہ مت کوئی بائبل پر کھڑو آ بھائی بن جاتا ہے اگے تو بس کلا عیسی سو Gospel of Jesus. Mungkin Gospel of Jesus. So itu Gospel of Jesus yang harus halus tak kalau dunia. Gospel of Jesus ni sudah. Sehi, for Gospel of Yuna de, Gospel of Luke de, Gospel of Matteo de. Sehi, Gospel of Jesus jadi ni sudah. Nama orang yang nak apa kan tu? Sehi, mereka Luke apa bahasa? Weda di sana terang disiapkan. Mereka Matteo apa bahasa? Weda orang terang disiapkan. Nama kita disiapkan orang tu kau itu cari disiapkan dia lagi kita ambil semua. احمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين جواب دے تے میں تو تا تا خدا سجدہ دے کرے صحیح جابے والا دس دے ہوئے صحیح بے بعد والے صحیح تو تا تا خبر لے ونے کا اڑو دنا بیا تو تا پورت کے شتر تا بڑا ولے نہیں صحیح دس دے ہوئے دس جا دے کرے دے نمبر دو ماتا دا بندا پرو کے جا دے قالوا هذا سحر مبين وصلى تعالى فرمائے د دې پیغمبر تذکرہ خوستا تو پر پیغمبر کړو او دې دعوت در کوي عام خبر ته چې کوم پیسې دعوت ورکړ او دې نه نه دې فرمایي چې و من اسلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام الله تعالى فرمائے ومن اظلم ما تستوي في التوحيد ولا احد اظلم ولا احد اظلم ولا احد اظلم ممن افترى على ذكر تاسكي شيو ايت ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى ما تذكر نمبر بي چه خبره دي کوزي کي چې تقول دنو شي نو خبره دي زين کي نو پوري راو بس که غلط اي نو اصلاح به وشي صحيح اگر صحيح نو بس تو کو نه ميدا صحيح ده باندې بگه اوس کا غلط خبره ته پيري نه چې غلط اي ملامت نه شي دي باندې وګړي جاهل پات دي صحيح هميشه هغه جهالت پر نه دي ځکه تاسو اوس په دې کې چې خبره به نه شي صحیح او کدی راو مستا او تو سی تو شو مولای سے مبارک شاہ تکبیر اللہ اکبر ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام دعا جان بیا ظالم نشتا چې دې الله باندې درو جوړې پیغمبر تکذیب کوي الله باندې درو جوړې پیغمبر خبره تسهر او جادو وي الله باندې درو جوړې پیغمبر ته دروژنې आले ونی وي لکه دا خدای ته پیغمبر خلاف کول دا پیغمبر خلاف نه دی په حقیقت څه دی قران کریم کې الله فرمایي قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون پیغمبر ما تفتد انه يحصل كالنبي ان تاتك من خبر كيف يقين استاتك بيت فبالتاتك نمر
د دنیا عقل المقرر پټو د دنیا کې ټول زیاته عقل منسو عقل یې باندې به سړي باندې ګور نه کېدل وایي راځي کېدل او چې څومره هغه لوی سړی او څومره منفي خبر دا او خلاف کېدا هغه باندې ګور شو ډیر ښه نه الله تعالی ورته سړي ورته چه قد نعلم انه لا يحزنك الذي يقولون ما تفكر تبع نور الجزر الذي يخلص ما تو مشتاق تام دي بوش ده تا تبيت سمر دون شو پیغمبر ما تم ده كن لك قد نعلم انه لا يحزنك الذي يقولون فانهم لا يك